السلام علیکم. بعضې خلک په خوب کې غاښونه چیچي، دې ته سوی دې ته ټیت ګرینډینګ یا کلینچینګ یا میډیکل ټرمز چې کوم دی نو براکسیزم ورته وایي. دا ولې کیږي؟ ماشومانو کې هم داسې کیږي. نو بیسیکلی په زیات ماشومانو کې چې کیږي دا سټرس ته وجې نه وي. چېرته ماشومان ته سټرس وي، انزایټي وي یا څه د سټډي څه پرابلم وي ورته، سکول کې پرابلم وي، کور کې مطلب څه ټینشن وي ورته، د هغې د وجې نه کیږي. دویم نمبر هغه ماشومانو کې کیږي کوم کې چې د هایپر اکټیویټي وي، لکه اټینشن ډیفیسټ هایپر اکټیویټي ډیس آرډر چې کوم د ADHD چې کوم دی هغې کې کیږي، یا اټسټک ماشومان چې کوم وي په هغې کې هم زیات کیږي، یا هغه ماشومان کوم کې چې چېرته کې د میل اکلوژن وي، ټیت د غاښونو کوم الاینمنټ ټیک نه وي، د هغې د وجې نه هم ماشومانو کې کیږي. آیا دا دې د وجې نه څه نقصان کېدلی شي که نشي کېدلی؟ نو اول نقصان خو دا دی چې کوم سراونډینګ کې کوم خلک وي، پیرنټس وي یا بل څوک وي، نو هغه ډسټرب کیږي. دویم دا چې غاښونه ډېر زیات سینسیټیو شي، درد هم ورته کیږي، بیا جام هم درد کولی شي، یا ټیت ګرینډینګ چې کله کوي نو د هغې سره سره غوږونه هم درد کولی شي، او داسې نور هم مطلب سوشل یا هغه نقصانات د دې کېدلی شي. دې نه اوس د دې ټریټمنټ څنګه دی، څه طریقه سره د دې ټریټمنټ کولی شو؟ نو اول خبره خو دا ده چې د ماشوم کوم سټرس وي هغه سټرس ټریټ کول پکار دي. څه د وجې نه ماشوم ته انزایټي ده، سټډي مسله ده ورته، سکول کې څه مسله ده ورته، دغه سټرس موږ لرې کوو، اصل کې دغه انزایټي چې کوم دی دا موږ لرې کوو، دې طریقې سره کیږي. دویم نمبر باندې ان کیس ماشوم چېرته کې خوب دغه ډسټرب دی، خوب برابر نه دی، دغه خوب پکار دی چې دغه خوب ریګولر مطلب خوب خپل خوب کوي، خوب پوره کوي او نیپ اخلي، کوم د ورځې چېرته کې وده کېدلی شي نو پکار دی چې دا برابر کړي. دې نه علاوه که ADHD پیشنټ دی، اټسټک پیشنټ دی، نو د هغې علاج کول دي، یا یو ماشوم دی د هغې د ټیت الاینمنټ ټیک نه دی، نو پکار دا چې هغه خپل ډاکټر ته ډینټسټ ته لاړ شي، د هغې سره معاینه وکړي او د هغې علاج وکړي، نو دې سره به دا ډېر زیات کم شي. ادروایز د دې داسې څه نقصان نشته دی، نه مطلب پراپر داسې نو ټریټمنټ ته پکار دی. کوم ریزن چې کوم دی ریزن معلومول دي، د هغې ریزن کوم ریزن موږ آیډنټیفای کړو او د هغې ټریټمنټ وشي، نور داسې څه ضرورت پکې نشته دی. تھینک یو.